الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد. مونږ چې د مسایلو کومه سلسله شروع کړې ده، نن د هغې دریم نشست دی. په دې نشست کې هم مختصرا یو څو مسایل ستاسو وړاندې عرض کوو. په هغې کې اوله مسله د ثنا ده. نو په مانځه کې د ثنا ویلو حیثیت څه دی؟ د حیثیت په مانځه کې د ثنا ویلو چې دی هغه د سنتو دی. د هر مونځ فرض وي، سنت وي، وتر وي او نفل وي، په اول رکعت کې ثنا یعنی سبحانک اللهم نه تر ولا اله غیرک پورې ویل چې دا سنت دی. سنن ابي داود کې روایت دی چې نبی علیه الصلاة والسلام به چې کله مونځ شروع کړو تکبیر تحریمه نه پس به سبحانک اللهم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالى جدک ولا اله غیرک یعنی ثنا به ویله. او اوس دویمه خبره د سبحانک اللهم د ویلو ځای یعنی امام، مقتدی او منفرد ټول خو به دا ثنا وایي، خو په کوم ځای کې به یې وایي؟ نو د تکبیر تحریمه نه پس چې دی هغه به امام وي، مقتدی وي او منفرد وي، دا ثنا چې دی هغه به وایي. خو که چېرته امام په زوره قرات شروع کړی وي نو بیا مقتدی چې دی هغه به چپ ودرېږي، قرات ته به غوږ نشي او سبحانک اللهم یعنی ثنا به چې دی هغه نه وایي. دویمه مسله دا ده چې بعضې خلک د تکبیر تحریمه نه پس فورا چې دی هغه الحمدلله شروع کړي او سبحانک اللهم یعنی دا ثنا چې دی هغه پرېږدي، نو داسې کول چې دی دا خلاف سنت دی. دریمه مسله چې د هغه د اعوذ بالله ده، یعنی اعوذ بالله دا به څوک وایي او څوک به یې نه وایي. نو امام او منفرد چې دی دا به صرف د سبحانک اللهم نه پس اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وایي به او دا ویل چې دا سنت دی، او په نورو رکعتونو کې چې دی دا به نه وایي. او مقتدی هر چې مقتدی دی نو مقتدی به صرف او صرف سبحانک اللهم وایي یعنی ثنا به وایي، بیا به چپ چې دی هغه ودرېږي اعوذ بالله او بسم الله او قرات چې دی هغه به نه کوي. البته مسبوق هر هغه چاته وایي چې اول رکعت کې یعنی اول رکعت یې تللی وي، نو دی چې کله د امام د سلام د ګرځولو نه پس پاسي نو دی به په اول رکعت کې سبحانک اللهم هم وایي، د هغې نه پس به اعوذ بالله او بسم الله وایي او بیا به قرات چې دی هغه کوي. څلورمه مسله د بسم الله ده. نو بسم الله د مقتدي نه علاوه بل هر منځګزار دپاره هر رکعت په شروع کې بسم الله چې دی هغه ویل پکار دي او دا ویل چې دی هغه سنت دی. مقتدي به صرف نه وایي، نور که منفرد وي او که یعنی امام وي دوی به چې دی د هر رکعت چې دی چې کله څلورمه مسله دا ده چې د مقتدي نه علاوه بل هر منځګزار دپاره د هر رکعت په شروع کې بسم الله ویل پکار ده. یعنی په مانځه کې په هر رکعت کې چې کله هم الحمدلله ویلی شي، د هغې نه مخکې به چې دی بسم الله ویل چې دی دا سنت دی. مقتدي به نه وایي، نور هر چې دی هر منځګزار